یو ځل بیا هم ښه راغلاست د ژوندون نړیوال راډیو ټلویزیون قدرمنو اورېدونکو، خدای دې وکړي چې تر دم سات را سره ډېر ښه پاتې شوي. بېلابېلې برخې مو ولیدلې. فیصل میر راغی، د خبرونو نه یې خبر کړو د نړۍ او د هېواد. نو بلې برخې ته هم داخل شوي یو چې وخت په وخت موږ همدا ویلي دي ځوانانو ته چې خپل وخت مه ضایع کوئ، ورزش وکړئ، سپورت وکړئ، د دې تر څنګ چې کوم وخت لري هغه وخت یو څه نا څه داسې څه ته ورکړئ چې تاسو ته راتلونکي کې یو څه فایده ولري، بیا پښیمانه نه یي چې مو وخت ضایع کړ. نو نن هم بلې برخې ته داخل شوي یو، خو پرناز به راته وایي چې څوک راسره ده. د هغه سره به د دغه ځوانانو په اړه خبرې کوو چې ځوانان څه وکړي او څه ونه کړي، خصوصا د ورزش په برخه کې. نو ځانګړې شوې ده دغه برخه ورزش ته، او پرناز څوک راسره دي؟ مسافر صاحب په خبرونه کې د ورزش برخه ده، موږ سره اتل، قهرمان او داسې یو لوبغاړی راسره په نننۍ خپرونه کې میلمه دی چې هغوی شب نبرد کې هم غړیتوب لري، هغلته هم لوبه کوي. جخت ورسره د ازادو لوبو لوبغاړی دی، فری فایټ، ایم ایم ای. نور به له ده نه پوښتنه کوو چې نورې کومې برخې په دغه لوبه کې دي. مسافر صاحب، سمیع الله رحمي راسره په خپرونه کې میلمه دی. موږ ویاړلي ځوانان لرو، موږ هغه اتلان لرو چې واقعا زموږ د هېواد دپاره ویاړ دی، افتخار دی، او موږ پرې ویاړ کوو. هغه ځوانان چې هڅه کوي د مثبتو لارو نه او مثبتې انګیزې ورسره دي چې راځي یوې برخې ته مخه کوي، هغه که د لوبو په برخه کې وي که په نورو برخو کې وي، خو هڅه یې چې دا وي چې وطن ته ویاړ او افتخار راوړي، او هم د نورو دپاره ذهنیت جوړوونکی وي، نورو ته ذهنیت ورکوي چې زه دغسې یو ځوان یم، تاسو هم زما په څېر یو ځوان شئ تر څو هېواد ته ویاړونه راوړو. داسې ځوانان دي په هېواد کې ډېر څه چې هغوی مثبتو لارو ته مخه لري او د نورو ځوانانو دپاره یو فکر پیدا کوي، یو انګیزه پیدا کوي. تاسو ستړي مشي په خیر راغلي. رحیم صاحب هر کله داسې سهار مو په خیر. سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم د تلویزیون لیدونکو ته، تاسو ته او تاسو ټولو همکارانو ته. ډېر خوشحاله یم چې نن تاسو سره په دې ښکلې برنامه کې یم. مننه ډېره زیاته. قربان، ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. استاد، ما اول خو تاسو دا راته وایي چې په کوم لوبو کې لوبېدلي د دې تر څنګ، او څومره د دې تر څنګ اول خو پخپله لوبېدلې، بیا د هغې تر څنګ بیا استاد شولئ، چې کله استاذي مو راوړله لاسته څومره شاګردان به مو روزلي؟ زما اصلي رشته چې کله مې ورزش شروع کړو بوشو، یا د کمفو چاینیز ورته وایي، بوشو مې شروع کړله، او بیا تر څنګ یې راغلمه. بعد د دې نه سې ما د اولمپیک یا د تربیت بدني عضویت هم لاسته راوړل. د دوو کلو دپاره د افغانستان د ټیم ملي غړی ولمه، نو ډېر مسابقې مې هلته مې ترسره کړلې. د اماتور د بخش نه اوس راغلی یم پروفیشنل ته، نو چې ام ای یا آزادي لوبې ورته وایي، نو تقریبا څلور کاله کېږي چې زه آزادي لوبې کوم. تر څنګ مې پروفیشنل باکسنګ هم مخې ته وړی دی، چې بوکس مسابقې مې پروفیشنل د باندې دننه د هېواد ترسره کړي دي. تر څنګ یې همداسې کیک باکسنګ یا موتای کې ونسي ورته وایي، هغه مې مسابقې مې ترسره کړي دي. او پاتې شو چې زما اصلي کریر او زما اصلي اساسي ورزش چې دی ام ام ای آزاد لوبې دي، چې زه د شب نبرد یا اس ال اف سي عضویت لرم. نو داخلي او خارجي الکان سره مې فایټران سره مې فایټونه هم کړي دي، او ریډیکارد مې هم دی شپږ یو یو دی، او ډېر بخښنې سره درې یو یو داسې مکمل. زه پروفیشنل کریر مې چې یو ځای کوم، زه شپږ ریکارډ لرم. نو تر اوسه پورې تاسو د استادۍ په اړه وویل، زه استاد سوا نه یم، زه اوس هم شاګرد یم، او تر اخره پورې به زه شاګرد اوسم، او زه به کوشش وکړم چې یو نوی شی زده کړم. ولې ورزش بیا داسې دی لکه یو بحر، له یو سیند غوندې، چې څومره زده کوي هغومره لا کم دی. نو زه یو ټرینر یم، څنګ کې غواړم چې هغه څه چې ما زده کړي دي هغه مفیده ګټه زه وکولی شم، چې خپل ځان غوندې هلکانو ته، ځوانانو ته ور وښایم، او ویې روزوم، چې وکولی شي وغوایم مخې ته ولاړ شي. ډېر ښه، دغه لویه وړتیا ده چې استاذي نه مني، دا ډېره لویه وړتیا ده. دا په هر انسان کې نه وي، او دا په ډېرو کمو انسانانو کې وي. ښه، پرناز تاسو پوښتنه وکړئ، بیا زه راځم. زما پوښتنې خاصې همداسې وي چې اولسي وي که نه، زه د ځوانانو دپاره بیا یو څه وایم. بالکل رحمي صاحب، راځو په هېواد کې
لومړی به دا پښتنه زه پښتنه کوم ځکه به د ډېرو ورزشکارانو په ذهنونو کې دا سوال ګرځي واقعا په حکومت تاسو ته کوم څه کړي دي موږ چې همېشه ورزشکارانو موږ سره مېلمانه کېږي هغوی د شخصي جیب نه همېشه پیسې مصرفوي مسابقو ته چې ځي هر هغه مصارف چې وي دوی پخپله کوي ولې تاسو چې دومره ویاړونه راوړي داخل او خارج وباندې او په هېواد کې مو لوبې کړي دي بیا هغه مو ګټلې دي دا ویاړ دی افتخار دی چې د افغانستان بیرغ تاسو په بهرنیو هېوادونو کې رپوئ او د سولې یو پیغام د ځان سره راوړئ راځو ورزشکارانو ته څومره زمینه برابره ده په هېواد کې دوی ته څومره پاملرنه او توجه سوې ده دا خو یو عادي خبره ده چې هر ورزشکار راځي خپل د زړه درد وایي چې سیمه سره دولت څه نه دي کړی خلکو مې نه دي کړی را سره دا خبره خو زه په څنګ کې وایم چې زه شکر دی الحمدلله د هر لحاظه زه شکر گزار یم هم د دولت نه په دې شرایطو کې په دې وخت کې نو سړی نه باید ناهیلي اوسي او نا امیده اوسي او شکایت وکړي ولې زموږ محیط او محل داسې داسې په دغسې شرایطو کې باید یو فټر ولوبي سه غټ سي یو فایټر ته چې تیار ډوډۍ د دې ټول دنیا فایټرانو راز دی چې تیار ډوډۍ درته وي او ته اقتصاد دې ښیي او د دولت پشتیبانی هم درپسې ته فایټر کېدای نه شې زه کله ما څه وخت زه مزدوم سوی وم زه لږ زوبل سوی والم نو استاد مې راته وویل چې کلب ته راځه بس په زوبل ځي باندې د فشار مه راوړه خو لږ لږ ورزش دې موږ سره کوم صحیح ده بس زه په کور کې سیستم راستلم ما ته تیاره ډوډۍ راتله مور مې هم تیاره ډوډۍ راکوله او کور کې فامیل ډېر راسره همکاري کوله نو د تمرین وخت پسې سوی ما ذهنیت به داسې وسي ما زړه نه کېدو چې تمرین ته لاړ شم ولې دا عادت سي سړی په دې کې نو چې ته غریب ونه وسې ته د اقتصاد مشکلات ونه لرې ته په داسې جامه کې سیزبان به کې سې هر لحظه کې یو خطر دی درته سې ته په دغسې حالت کې فایټر جوړېږي لکه یو الماس تاسې پالش کوي په ډېر سخت شرایطو کې قرار ورکوي چې دی پالش شي او آماده شي د هغه لپاره استفاده لپاره که نه نو سړی باید دغه ما ته همیشه استادان مې وایي چې ما ورته وویل چې استاده زما هیله دا ده چې زه سهار راپورته شم داسې ښه ښایسته ځای منظمه پاکه وایي چې زه پکې منډه وکړم سپورت وکړم پکې داسې ارمان په زړه کښې مې پاتې شي بیا هغه ما ته وایي ته دغه مفکورې ته په ذهن کښې ولره چې کله ته هم تا ته دا موقع برابره سوې چې ته په یو ښه موقعیت کښې ورزش وکړې ته په هغه په قدر پوه شې چې زه باید هر سر راپورته شم ولې دا موقع ما لاسته راوړی ده ولې تا سخته تېره کړې ده او اوس په راحتي کښې ته سم پوهېږې چې زه د نه څنګه ګټه واخلم نو چې تاسې مثلا یو ماشوم ته د یو موټر کلی ورکړې طبعاً هغه موټر یا ځان زوبلی یا موټر خرابوي نو تاسې باید یو حالت کښې باید تېر شئ یو حالت در باندې را شي چې تاسې تجربه تر واخلئ او پوه شئ چې زه په چې کله په راحتي او اسودګي کښې شم زه د هغه حالت نه څنګه استفاده او ګټه وکړم نو دولت د مونږ دپاره هېڅ نه دي کړي او که هغه لږ حصه یم چې ده زه چې کله ټیم ملي هلک وله مونږ سره ډېر هلکان وله ډېر استعداد هلکان وله او هېڅ توجه ورته نه کېدله او دوی شپې ورځې زحمت ویستل خولې تویولې او زحمت ویستل فقط ذهنیت یې دا و چې زه لاړ شم المپیکي مسابقې وکړم او همداسې زه خپله ولې چې کله مو ولیدله چې هلته به پیسې را ووتلې مسابقې به ونه شوله او دلته به دوی جیبونه ډک شوله او مونږ ته به وویل چې فایټونه کنسل شوله د دغه وجې له خاطره او مونږ به شپې ورځې تمرین کړی وو نو په ډېرو مشکلاتو اقتصادي مشکلاتو باندې به راغله او ځان به م تمرین ته را ورسوو شپې به م سې لاړو د خوراک به چې صحیح نه وو خو مقصد هغه شوق ورزش مو دغه وسې خپل د وطن ته د ویاړ راولو او خپل فامیل مو په مونږ افتخار وکړي چې یو مثبت هغه لرو ډېره مننه رحیمي صاحب څو مسابقې هم کړې دي په هېواد کښې او څو د هېواده بهر زه په اماتور بخش کښې شپږ څلوېښت اماتور فایټ لرم په وشو بخش کښې او په پروفیشنل کښې زه درې ایم ایم ای په بخش کښې البته زه شپږ ریکارد په ایم ایم ای په بخش کښې لرم او یو ریکارد زه پروفیشنل په باکسینګ کښې لرم همداسې تر څنګ کښې موتای ورته کیک باکسینګ سټایل ورته وایي سې په هغه کښې زه هم ریکارد لرم او د مختلف رشتو کښې ما فعالیت درلود ډېره مننه خوشحاله اوسي تا وویلې چې دولت په تمه به نه کېږو په خپله به م څه کوو او دولت هم څه نه دي کړي خو بهرحال شرایط داسې دي باید چې یو انسان په دې کښې وروزل شي سختې چې ونه ګوري بیا اسانو ته نه شي رسېدلی خو
دلته داسې خلک شته چې هغه د کلب د پاره د داخلي روپۍ نه لري د میاشتني پیس روپۍ نه لري څه وکړي هغه ځوانان دغه ځای ته ورسیږي چې وړیا ګټه واخلي یا دولت که چېرته وړیا کلبونه جوړ کړي دا به څومره ښه وي زه خپله تاسې سوال په ارتباط ووایم چې زما شاګردان چې دي دغه هلکان چې ما سره تمرین کوي ډېر وخت د دوی د فیسونو معامله سیسي خبره سیسي راسي بیا دوی زیاتره ځان شاته وباسي بیا زه دا ورته وایم چې تاسې تمرین مه خوسي کوئ ما ته وایه ورته استاد زه فیس نه لرم دا زه هغه استادانو ته هغه ټرینرانو ته وایم چې همیشه په غوږ کې شاګرد مه تنبیه کوئ سیسي تا باید ما ته فیس راکړي چې فیس نه درکوو او درنه ولاړ سي دی د ما یو شاګرد و همداسې هغه اقتصادي مشکلات درلودل زه فقط په ټریننګ کمپ کې یو کوچ پایس وایم چې ماهانه ما معاش خپل درلود او فیسو سره د هلکانو ما کار نه و نو رئیس د کمپ په ده باندې فشار واچو چې ته فیس ماته نه راکړې ما ورته وویل خیر دا یو دانه د کرایهګانې مشکل نه لري نو هغه لږ بیا ورزش پرېښودو ولې هغه هم ځوان غرور هغه یې درلودو که نه ستي نو نه غوښتل چې د چا د سوال لاندې لاړ شي او په ډېره نه خفګي سره مې واورېدلې د یو چا نه چې په بعض کسان سره چې ده جنجال سوی او دی په مرمۍ لګېدلی و بیا زوبل سوی و شفخانې ته بوول سوی و ډېر وخت په کومک یې او بیا خدای پاک دې وبښي وفات سوی و په دغه شرایطو کې چې کله یې دې جنه لاړو بیا په خطاب دې ته مجبور کړي چې په بله لاره لاړ شي دغه مصروفیت د سالم هر وخت زه خپلو شاګردانو ته وایم چې د فیس موضوع ولا فقط ما ته دلته راسې ووایه چې زه داسې مشکل لرم نور خلاص یې تاسو را سره ورزش دې وکړه نور خلاص هېڅ مشکل نشته او د ما د وسې چې څومره توان نه ځي همیشه زما شاګردان شاید دي خپل د جیبه مې لا په دوی خرڅ کړی دی دوی ته مې لباس راوړي دي دوی ته مې ورزشي لوازم راوړي نو دا د ما ټولو استادانو ته او ټرینرانو ته وایي نه دا داسې شاګرد باندې فشار د فیس نه راولي هو خپل فیس دې واخلي ولې استاد همالته کرایه ورکوي خپل مصارف لري خو ډېری هلکان داسې دي چې دوی د انټرنټ د پیسو په خاطر پیسې لري د خپل چکر او د ویشتانو هیلکټ د پاره پیسې دوی لري مګر د فیس د پاره دوی پیسې نه لري دا ډېر جالبه خبره ده ماته ډېری شاګردان ته او دا بعضې هلکان دي ما سره هغوی ته زه دا نصیحت کوم چې که فیس نه لرې د رښتیا که سړی چې د رښتیا نه لري د زړه د کوم یو استاد ته وایي چې نشته راسره او که ته بیا لرې او ما ته هم نه وایې او بیا ځان تمرین نه وباسې بیا زه تا باندې ډېر فشار نه راوړم که بیا ضرورت بیا بعضې استادان دي نصیحتونه ورته کوي زیاتره زه همیشه په شروع او په ختم کې ورته بعضې موارد چې ورته وایم چې دوی په بله لاره لاړ نه شي او سر دې دوی خلاص کړم دا خبره ده نو دولت ته څومره باید مهم چې وړیا جوړ کړي دغه په ولایتونو کې اوس دلته کابل کې شته کلبونه هم شته هر څه شته بیا په ولایتونو کې دغه څه نشته نه هلته والي کار وکړه نه هلته د دولت یو څه وکړه د هغو ځوانانو دپاره باید څومره کار وشي او څنګه وشي زمونږ د ټیم ملي فایټونه چې کېږي ټول هلکان د ولایتو نه دلته راځي او تر ټولو نه هغوی ښه ځلیږي پکې داسې ده چې اوس محال و محیط دغسې دی یو کله اوس زه هم دغسې یو شرایط یې کوم چې ما فیس نه درلوده استاد ته مې نه سوای کولی چې زه دا فیس ورکړم او همیشه به زه لاین نه راویستم چې ته فیس نه راکوې خو همیشه به مې استاد ته وویل چې زه مشکل لرم خیر استاد ما سره همکاري وکړه او پر څنګ کې مې بیا خپل زحمت هم ویستله ډېر نو اوس خبره اساسي دلته ده سه یعنی نظر په هغه منطقه او محیط پورې دی دوی خپل هغه مصرف دوی په خلکو باندې یا شاګردانو باندې هغه کې راولي او دا ډېره مهمه ده اوس کابل غوندې محیط کې چې سړی رالویږي او کرایه ډېره جګې دي او شاګردان مجبوره دي چې فیس ورکړي نو زما په نظر شخصي نظر دا ده چې فایټر غواړي چې فایټر سي هغه باید دغسې شرایطو کې اقتصادي مشکلات باید وګایي حتی زه خپله زه فایټر یم کله کله چې زه په فایټ ته آمادګي نیسم ښه وسه توان نه لرم شکر الحمدلله هر څه راسره شته خو زه خلاصي زه ځان په سخته ورکوم په موټر کې نه ځم زه تر ځي پورې پیاده ځم زما ورځ زه هغه خپل هغه ځای له یاده بور نه ځم چې زه کوم ځای نه راغلی یم او ځان وږې ته کله کله ورکوم په وږې تمرین کوم مننه لا ډېر څه پوښتنې پاتې شولې خو وخت بیخي ملګرتیا ونه کړه نو تاسو نه نړۍ مننه کور مو ودان چې راغلی زمونږ بلنه مو ومنه ستاسو نه هم ډېره زیاته مننه ډېر خوشحاله شوم چې تاسو د ښکلې برنامې ته راغلم نو انشاءالله که د الله رضا وله د تاسو بیا لیدلو په هیله او تاسو نه هم ډېره مننه کوم کور ودان سلامت اوسئ قدرمنو هیوادوالو له تاسو هم مننه چې
خبرونه کې موږ ملتیا وکوله دا باندې نه ژوندون سهار خبرونه خو دې وګرځي تاسو په امر ګرځېدلې وي تر سبانی خبرونه ما هم سفر سپتې اجازه راکې تاسو په لوس سپیشلی راپس پرم قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو خپل کوربه حبیب مسافر ته اجازه ترکې یو شی یاد ولري د یو بل سره مینا د یو بل سره خجوند د ژوند خوند واخلي په لوی لا مسفرم ته خدای پامان.